السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. دا خیبر نیوز دی او زم اجاز یوسف زئی وړاندې کوو سر خبرونه. خیبر پختونخوا کې دویمه مرحله بلدیاتی انتخاباتو کې حکمرانه ډله پاکستان تحریک انصاف برتری ترلاسه کړې ده. غیر حتمی او غیر سرکاري نتیجو تر مخه 63 تحصیلونو کې پی ټی آی 22 جے یو آی 11 مسلم لیگ نون 4 او پاکستان پیپلز پارټي او عوامي نېشنل پارټي یو تحصیل باندې برتری ترلاسه کړې ده. سوات کې میر سیټ پی ټی آی په خپل نوم کړی دی او ایبټ آباد میر څوکۍ مسلم لیگ نون بریالي ترلاسه کړې ده. وزیر اعظم عمران خان بلدیاتی ټاکنو په دویمه مرحله کې واضح اکثریت سره بری باندې وزیر اعلی محمود خان او د پی ټی آی ټیم ته مبارکي ورکړې او ویلي دي چې خیبر پختونخوا ولس هغه غداران مسترد کړي دي چې بعد ولس د سر سوداګانې کولې. بلخوا پی ټی آی په واضح اکثریت باندې د وزیر اطلاعات فواد چودري او وزیر اعلی محمود خان رد عمل لاغلی دی. فواد چودري په ټویټر لیکلي چې د نون لیگ مکمل صفایه شوې ده. وزیر اطلاعات فواد چودري له طرفه په ټویټ کې دعوه شوې ده چې په وزیر اعظم عمران خان باندې د قاتلانه حملې منصوبه جوړه کړې شوې ده. فواد چودري وایي چې د سکیورټي ادارو له طرفه باقاعده رپورټس راغلي دي د کوم نه پس چې د وزیر اعظم سکیورټي سیوا کړې شوې ده. دمکې امیز خط باندې امریکې ته شدید احتجاج ریکارډ کړی شوی دی. پاکستان کې د امریکې قائم مقام ناظم الامور خارجه دفتر ته رابللی شوی دی. احتجاجي مراسله ورته ورکړې شوې ده او ویلي دي چې ملک د ننني معاملات کې لاسوهنې به هیڅ چاته اجازت ورنه کړي. Well, we are closely following developments in Pakistan. There's absolutely no truth. امریکې د لګولې شوی الزامونو تردید کړی دی. د امریکې د بهرنیو چارو د وزارت ویان نیټ پرایس ویل چې امریکا لګېدلي تورونه بې بنیاده دي. موږ د پاکستان آئین قانون احترام کوو. بلخوا د وایټ هاوس ویان دی هم عمران خان دمکې خط ته الزام مسترد کړی دی او ښکاره الفاظو کې اپسلوټلی ناټ ویلي. وزیر اعظم عمران خان ویلي دي چې په 1 مارچ امریکې نه پیغام میلاو شو چې پکې ویلي شوي دي که چېرې وزیر اعظم خلاف تحریک عدم اعتماد ناکام شو نو پاکستان به د خطرناک نتایجو سره مخ شي او که د عمران خان حکومت ختم شو نو بیا به پاکستان مات کړو. وایي چې تحریک عدم اعتماد پیش کېدو نه وړاندې دغه ملک ته څنګه پته وه د پاکستان منتخب وزیر اعظم ته دمکۍ ورکړې شوي دي. دا وخت پاکستان په فیصله کن موړ ولاړ دی. وزیر اعظم دا هم ویلي دي چې ترهګرۍ خلاف جنگ سره زموږ هیڅ تعلق نشته. د امریکې جنگ کې شرکت سره پاکستان په خصوصي توګه قبایلي علاقو ته زیات نقصان رسېدلی دی. اپوزیشن لیډر شهباز شریف ویلي دي چې عمران خان د پاکستان ملګري خفه کړي دي. بدزباني د آزاد پالیسۍ نوم نه دی. بلاول بټو زرداري په عمران خان تقریر باندې نیوکې کړي دي او ویلي دي چې د امریکې صدر د عمران خان فون نه اخلي نو دمکۍ به ورته څنګه ورکړي. مسلم لیگ نون نائب صدر مریم نواز ویل چې عمران ثابته کوي چې دې لایق نه دی. مولانا پل رحمان ویل چې عمران خان راتګ عالمي سازش او تګ د خپل نااهلي ښکاره کوي. عدم اعتماد معاملہ وزیر اعظم پر ضد با تحریک عدم اعتماد باندې ووټنګ اتوار پورس کیږي. د لړ کې قومي اسمبلی اجلاس سحر 19 بجې شروع کیږي. تیر اجلاس کې د متحده اپوزیشن 102 سیوا غړي موجود وو. تحریک عدم اعتماد په معاملہ وزیر اعظم عمران خان به نن د قانوني او عیني ماهرانو سره مشوره کوي. بنګاله کې وزیر اعظم په مشرۍ کې سیاسي کمیټه اجلاس رابللی شوی دی په کوم کې چې به د عدم اعتماد تحریک په اړه غور ورکولی شي او راتلونکي لایحه عمل به فیصله کولی شي. پی ټی آی منحرف اراکینو ته دویم شوکاز نوټس جاری کړی دی. پی ټی آی مشر بابر اعوان ویلي دي چې منحرف اراکین به ډي سیټ کولی شي. وایي چې مراور اراکینو خلاف د قانون مطابق منحرف کېدو کاروایی به کولی شي. بابر اعوان دا هم ویلي دي چې اپوزیشن د عدم اعتماد قرارداد واپس واخلي او خپل عزت ته بچ کړي. وایي چې حکومت په ډیل باندې یقین نه لري. हेडलाइन تاسو اوریدل. دا مهال وزیر اعظم عمران خان اسلام آباد کې سکیورٹی ډایلاګ تقریب ته خطاب کوي. راځي چې وګورو. چھوٹا سا کیوبا
سینکشنز کتنی لگیں, وہ کیسے سروائیو کر گیا؟ کیونکہ جو حکومت تھی دنیا کی بہترین فلاحی ریاست انہوں نے بنائی. ہر انسان کے لیے انہوں نے ایک ریاست نے سٹیک دے دیا کہ یہ آپ کی ریاست ہے. اور جب انہوں نے ویلفیئر اسٹیٹ بنائی, کچھ بھی نہیں تھا, کچھ بھی نہیں ہے ان کے پاس, کمپیئر کریں پاکستان سے, لیکن وہ کھڑے ہو گئے. تو ہمارا جو پاکستان کا سب سے بڑا انسیکیورٹی کا اب تک جو جس وجہ سے ہم انسیکیور ہیں, جو وجہ ہے وہ ہماری ان ایکول ڈیولپمنٹ ہے. ہمارے امیر غریب کے اندر فاصلے بڑھتے رہے. ہمارے ملک کے اندر ایک چھوٹا سا ایلیٹ نے کیپچر کر لیا ملک کی ریسورسز, اور ایلیٹ نے دوسروں کو کمپٹیشن کو آنے نہیں دیا. جو اصل انٹرپرنرز تھا ان کو اوپر نہیں آنے دیا. اس نے ساری ریسورسز, اور اس سے زیادہ ظلم کا نظام کیا ہوگا کہ چھوٹے سے ایلیٹ نے ایک انگلش میڈیم سسٹم لے آیا ایجوکیشن کا, اور ایجوکیشن سسٹم کے ذریعے لوگوں کو نیچے کر دیا. ایک اپارٹھائڈ بنا دی کہ جو صرف اچھی نوکری انگلش میڈیم, باقی عوام کے لیے سیکنڈری نوکریاں. تو سارا جو ہمارا سسٹم تھا ایجوکیشن کا, ہیلتھ سسٹم, وہ آہستہ آہستہ گورنمنٹ ہاسپٹل ڈیجنریٹ کر گئے. صرف پرائیویٹ ہاسپٹل میں لوگ جا کے اچھا علاج کروا سکتے تھے یا ملک سے باہر جاتے. اور وہی جسٹس سسٹم کے اندر بیچارہ غریب جب طاقتور کے سامنے آتا تھا اس کو جسٹس نہیں ملتا تھا, بے روزگار ہوتا تھا, اس کو کوئی اسٹیٹ کوشش نہیں کرتی تھی اس کی مدد کرنے کے لیے. تو ہمارا جو یہ نان انکلوسیو گروتھ ہے, میں اگر مجھے کہیں کہ ایک چیز پاکستان کی انسیکیورٹی میں جس کا سب سے بڑا ہاتھ ہے وہ یہ تھی. اور سیکنڈلی رول آف لا. کوئی بھی دنیا میں معاشرہ اگر سمجھتے ہم کہ وہ ترقی کر جائے گا, وہ اپنے پوٹینشیل پہ پہنچ جائے گا, وہ رول آف لا کے بغیر نہیں پہنچ سکتا. اور رول آف لا بڑا سمپل ہے کہ جو معاشرہ طاقتور مجرموں کو قانون کے نیچے نہیں لا سکتا وہ معاشرہ کامیاب نہیں ہو سکتا. اور یہ جو دو سب سے امپورٹنٹ چیزیں تھیں یہ ریاست مدینہ میں, اور بڑے انہوں نے زبردست پرنسپلز لے کیے تھے, لیکن اس کی فنڈامنٹل جو بیسس تھا وہ نمبر 1 تھا ویلفیئر اسٹیٹ, نمبر 2 تھا رول آف لا. کیونکہ رول آف لا بھی لوگوں کو اسٹیٹ کے ساتھ جوڑ دیتا ہے. ایک اسٹیٹ جو مجھے انصاف دیتی ہے میں اس کا حصہ بننا چاہتا ہوں, جس کے اندر میرے رائٹس پروٹیکٹڈ ہیں, میری جان اور مال کی حفاظت ہے, میں کمزور سے کمزور ہوں لیکن اسٹیٹ مجھے پروٹیکٹ کرتی ہے, میں اس اسٹیٹ کا حصہ بننا چاہتا ہوں. تو اگر آپ یہ دیکھیں ہندوستان کی تاریخ, تو اوپر سے کانکررز آتے تھے نارتھ سے, ایک دفعہ وہ نکلتے تھے افغانستان سے اور قبائلی علاقے سے سیدھا دلی تک پہنچتے تھے. ریزسٹنس کوئی نہیں ہوتی تھی, ہونے نہ ہونے کے برابر تھی. کیوں نہیں لوگ ریزسٹ کرتے تھے؟ کیونکہ لوگوں کا سٹیک ہی نہیں تھا سسٹم میں. فیوڈل سسٹم تھا, اوپر جو بیٹھا ہوا تھا اس کو کوئی جو وہ چاہے کر سکتا تھا, نچلے والوں کے رائٹس ہی کوئی نہیں تھے. تو جو اوپر بیٹھا ہوتا تھا وہ اگر ریپلیس کر دیں تو ان کو فرق نہیں پڑتا تھا, دوسرا جو مرضی آ کے اوپر بیٹھ جائے. سو جو نیچے لوگ تھے جب آپ ان کا سٹیک ہی نہیں تھا تو وہ سارے کوئی ریزسٹ نہیں کرتا تھا. افغانستان اور قبائلی علاقہ دیکھ لیں, ان کا بڑا ایگیلیٹیرین سسٹم تھا, ان کا رول آف لا بھی وہاں تھا, جو ان کا جرگہ سسٹم تھا, جوری سسٹم تھا, اور وہی جرگہ سسٹم ایک ڈیموکریٹک سسٹم تھا, ایک مشاورت تھی, کوئی اکیلا آدمی فیصلہ نہیں کرتا تھا. تو وہ لوگ اپنی آزادی کے لیے لڑتے تھے. یہ جو سارا قبائلی علاقہ انگریز کے ساتھ 80 سال لڑتا رہا. افغانستان ہے آپ کے سامنے, جو باہر سے آیا اسے ریزسٹ کیا, کیونکہ وہ لوگ آزاد لوگ ہی آزادی کے لیے لڑتے ہیں. جب آپ لوگ آزاد ہی نہیں ہیں تو وہ کون لڑے گا؟ تو یہ جو رول آف لا ہے, یہ صرف یہی نہیں کہ لوگ اون کرتے ہیں اس سوسائٹی کو, بٹ وہ پراسپر بھی وہ کرتا ہے معاشرہ. یہ جو بار بار میں اپنے لوگوں کو یونائٹڈ نیشن سیکرٹری جنرل کی جو رپورٹ ہے, فیکٹ آئی پینل کی رپورٹ ہے, جس میں وہ کہتے ہیں کہ $1.6 ٹریلین, 1.6 ٹریلین, 1600 ارب
डॉलर हर साल गरीब मुल्कों से जाता है अमीर मुल्कों से इलीगली, मनी लॉन्डर होके गरीब मुल्कों से जाता है अमीर मुल्कों से। कौन लेके जाता है? ताकतवर जो करप्ट लोग हैं गरीब मुल्क के, जो रूलिंग एलिट्स हैं, वो चोरी करके अपने मुल्क का पैसा वेस्टर्न कैपिटल्स और ऑफशोर अकाउंट्स में ले जाते हैं। तो ये सारे ताकतवर हैं, वो क्यों नहीं को रोक सकते? क्योंकि उनका रूल ऑफ लॉ नहीं है, सिस्टम ताकतवर डाकू को कंट्रोल नहीं कर सकता, इसलिए वो गरीब है। नाइजीरिया देखें, उनके अभी मुझे डिफेंस मिनिस्टर आए थे, मेरी उनसे मीटिंग हुई, तो मैंने उनसे पूछा, मैंने कहा तुम्हारा तेल का क्या रेवेन्यू है? 80% नाइजीरिया का जो रेवेन्यू है वो तेल से आता है, लेकिन वह गुर्बत है। और वो खुद मुझे कहते हैं कि हम करप्शन नहीं कंट्रोल कर पा रहे हैं। करप्शन छोटे लेवल की मुल्क को तबाह नहीं करती, लोगों के लिए इनकन्वीनियंस है, लेकिन जो टॉप लेवल की करप्शन है, बेसिकली जो लोग, जिस तरह हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा था कि तुम्हारे से पहले बड़ी कौमें तबाह हुई, ताकतवर चोरी करे तो उसको छोड़ दो, गरीब चोरी करो तो जेल में डालो। तो बेसिकली ये सेकंड मेरी रीज़न है कि जब तक एक कौम रूल ऑफ लॉ एस्टेब्लिश नहीं करती, वो हमेशा वनरेबल रहती है, क्योंकि इकॉनमी उसकी कभी तकड़ी नहीं होती। और तीसरी चीज़, खुददारी, इंडिपेंडेंट फॉरेन पॉलिसी। ये इंडिपेंडेंट फॉरेन पॉलिसी क्यों ज़रूरी है? हम अपना पाकिस्तान की अपनी तारीख देख लें, हमारी इंडिपेंडेंट फॉरेन पॉलिसी हुई नहीं। शुरू में तो इट मेड सेंस, हमारे जब पाकिस्तान बना तो बैंकरप्ट था, रिसोर्सेज भी नहीं थी, रेफ्यूजी प्रॉब्लम्स थे, तो तब तो गवर्नमेंट से जिस तरह